ابتدایي شاعري تقریبا د څومره وخت نه به کړې؟ یاره د مطمئن یم زه که سوچ وکړم چې زمونږ غوندې خلکو سره به چا په یو ځای باندې ډوډۍ هم نه خوړلې، خو که زه وګورم به مې ولیکله په کتاب په موبایل کې هغه به ایسته ډیلیټ شوه. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو عربستان مومند یم د کیمرامین اسدالله جنان سره ستاسو په خدمت کې حاضر. سلامونه مې قبول کړئ. کاروان مومند صاحب را سره ناست دی. اکثر خلک دا وایي چې یاره غزل مومند صاحب یو ورځ اقبال مومند صاحب شهید شو، نو غزل مومند صاحب سوال وکړو، پوسټ یې وکړو چې ای پښتنو د خدای خاطر وکړئ، خپل مشران، خپل ښه شاعران، خپل هغه مشران چې په جرګو کې ساخلي او یو مسالې حل کوي دا په ژوند باندې وستایي چې کله مړه شي نو موږ جوړ او قبرونه له امر منډې وهو او یو بل سره په ګپ هم لګو. زه وایم چې کاروان مومند ما ته داسې ښکاري چې د هغې لفظونو ما سره نشته تاسو ته زه بیان کړم. زه غواړم ما خواهش دی کاروان مومند نه به تپوس کوو چې زه د دوی په ژوند باندې تاسو سره څو خبرې اترې وکړم او تاسو د دوی د ژوند نه خبر شئ. کاروان مومند صاحب سلامونه مې قبول کړئ او تاسو موږ ته لږ د خپل ژوند په اړه باندې کوټلي معلومات راکړئ. وعلیکم السلام. ډیره زیاته مننه قدرمن شي ستاسو د راتګ او د پوښتنې. الله مو راته لره. داسې ده چې زه خلک مې په کاروان مومند پېژني، ادبي نامه مې دغه ده. اوس مې یو کتاب چاپ شوی، هغه هم تاسو ته پته ده، ستړي وخان. بیا زما تاریخي پیدایش لکه داسې ده چې زموږ کور والا ټول بې تعلیمه دي او داسې نه چا لیکل، خو د لږ معلوماتو نه تقریبا چې زما تاریخي پیدایش 1994 دی. موږ په کمالي کې پیدا شوي، کمالي الیمزو کې بره. بیا دا د طالبانو دا د اپریشنو د حالات چې ډېر زیات خراب وو، نو په دغه وخت کې زموږ خو تا ته پته هم لګي چې که څه کولی شو او که نه، خو لکه خوله مو داسې ده چې د ظلم خلاف یو، هر ځای کې دا خبره کوو. نو په هغه وخت کې مونږ کډه راوړې وه. ډېر وخت هم دلته په پردو کورونو کې تېر کړ، میچنۍ کې هم وخت تېر کړ، دلته د 4 ناقو سره هم وخت تېر کړی و. بیا دلته یکغونډ کې هم وخت تېر کړ، پردی مینه کې پراته و. بیا مجبورۍ ډېرې شوې، ذموارۍ ډېرې زیاتې شوې. بیا مې سبق پرېښود، ما تقریبا 12 کې بیا تعلیم پرېښوده او دغه ځای نه لاړم سعودي عرب ته. که زه تا ته خپل هغه غربت یاد کړم نو ما ته نه یاد شي چې ما په ټول ژوند کې چېرته ځان له نوې جامې اخیستې، خو لکه ما ته دغه ورځ یاد شي چې زه سعودي عرب ته تلم، ما ځان له 2 جوړې جامې کړې وې. ما ته پلار وویل چې جامې به دې ځان له ډېرې کړې وې، زه په غلا باندې تلم، غیر قانوني، لکه پیسې به نه وې که نه. نو ما ورته وویل ما یاره چې دا 2 جوړې جامې مې زړې کړې نو ما به ډېر څه کړي. هماغسې وه. بیا مې هلته وخت تېر کړه، زه بیا هم ځان له دلته لږ شانه ځای واخېسته، واپس رالم. بیا هم ډېرې زیاتې نیمګړتیاوې وې، لکه یو کس د کور ټولې ذموارۍ دا ګران کار دی. دلته مې لږ غوندې وخت تېر کړ، بیا لاړم اماراتو ته، هلته کپنۍ په ویزه باندې مو. د کپنۍ خو داسې ده چې یو سړی تا فري بوځي نو هسې دې نه بوځي، هغه خپل کار در باندې کوي که نه. نو هلته مې تقریبا 4 کاله مسافري وکړه. اوس راغلی یم شکر الحمدلله. واده مو هم کړی دی او کور مو هم خپل جوړ کړی دی. د لارو مارو ډېرې مسلې دي، خو لکه زه دغه مسلې مونږ چې تر اوړه واخلو که نه، 1.5 ګنټه هم په وږه باندې اخیستي د لارو د وجې، نو مونږ هغه لارې مونږ ته تکلیف نه ښکاري. لکه مونږ په دې باندې خوشحاله یو، شکر وباسو چې مونږ تر اوړه اخیستې ده. لکه سړی ډېرې محرومۍ تېرې کړې او ډېره غریبي تېره کړې که نه، نو بیا په هر څیز باندې خوشحالېږي او شکر وباسي. نو اوس فلحال په کلي باندې یم او دغه ژوند دغه قصه وه فلحال. الله دې ډېر ښایسته کړي سره زمونږ او ډېر ښایسته ژوند دی او ډېر عزت الله درکړی دی. تقریبا د خپلو ورونو باره کې چې راته ووایي چې څو ورونه او څو خویندې لرئ؟ مونږ 4 ورونه یو او 4 خویندې. خویندې مې الحمدلله 3 واده دي، یوه په کور د کوژدن شوې ده او ورونه هم ما پسې چې کوم یو دی هغه واده هم شوی دی، بل هم کوژدن کړی ده. مشری چې کوم دی هغه په بډهبیره کې دی. هغه وخت کې ما په بډهبیره کې دوکان اچولی و او ډېر ښه کامیاب چلېده، خو بیا مې هغه ورور ته حواله کړ. دلته چې مونږ کوم ځای اخیستی و نو هغه مونږ واخیسته. نو ورور مې اوس په بډهبیره کې اوسېږي، مشر ورور، او دا 2 ما سره دي او هغه خور هم مونږ سره ده. مور پلار مې ژوندي دي الحمدلله، ښه ځوانان. شکر دی زمونږ نشته تپوس د مونږ نه وکړي نو چې خلک وایي چې د مور او پلار کمیس څومره وي، دا په یو قیمت هم نه پوره کېږي. اوس د خپل ژوند نه مطمئن یاستئ که نه؟ الحمدلله ښه مطمئن یم. زه که سوچ وکړم چې زمونږ غوندې خلکو سره به چا په یو ځای باندې ډوډۍ هم نه خوړلې،
خو که زه وګڼم نو ستاسو غوندې خلک دغه ځای نه راشي ما ته ټلیفون وکړي دا زما دپاره ډېره زیاته د فخر خبره ده او زه په دې ډېر زیات خوشحالېږم چې ډېر خلک مینه راکړې ډېرو پښتنو مینه راکړې ده او ډېر زیات خلک چې کومه دی رابطې کوي راځي مونږ ورځو د قدر په سترګه راته ګوري د فن او د پښتو په مخه په دواړه مخه ښکل شوم په حسن باندې دومره مزیدار نه یم پیره دی دوان الله شمال شعر دی بخښنه غواړم رانه هېرېږي خو داسې څه شعر دی چې د فن او د پښتو په مخ په دواړه مخه ښکل شوم په حسن باندې دومره مزیدار نه یم پیره داسې څه شعر دی اصل ښایست اخلاق دی سړیتوب دی زما چې تاسو سره پیله ملاقات وشو بیا درلم ورڅه کېناستم نو دا به تاسو پته نه لګي چې تاسو به څنګه محسوس کړي خو زه دغه ځای پر ځان نه پوهېدم ما چې کاروان منور صاحب راغلی موږ له ورغلو مرکه وکړه داسې مې اورېدلي چې تاسو په څو ژبو چول چې ډېرې ژبې ولورځي نه شاعري خو مې خیر صرف په پښتو کې کړې ده خو عربي مو زده کړې ده بهر ملک مې زده کړې ده او دغه لږ ډېر مو انګلیش زده کړی تعلیم هم 12مه پورې کړی ما درته ویلو اردو راځي خو لکه شاعري مې صرف په پښتو کړې ډاکټر ما داسې خبرېدلي شاید دا به غلطه وي چې یاره د څو ژبو باندې عبور حاصل دی نه ژبې مې زده کړې دي داسې 3 ژبې مې زده کړې دي خو هغه شانه پوره نه دي که نه چې کوم کې یو سړی لیکل کولی شي یا بیا د شاعرۍ هغه عروض بدلي نو شاعري پکې نشم کولی او ابتدایي شاعري تقریبا د څومره وخت نه به کړې یاره د شاعرۍ راته معلومات ځکه نه کېږي چې د ډېر زیات وړوکوالي نه مې ورسره شوق و او د سکول په وختو کې به مې شاعري کوله خو لکه دا راته پته نه لګېده چې دا خلک محفوظ کوي په پاڼه به مې ولیکله په کتاب په موبایل کې هغه به ایسته ډیلیټ شوه او بیا سعودي عرب کې جیل کې وم په جیل کې به مې شاعري لیکله خو چې ډېر وخت تېر شو نو پوره کاپي را سره ډکه شوه بیا راته پته ولګېده چې یاره دا خلک محفوظ کوي بیا مې په ټلیفون باندې دلته د ملګرو عصمت الله شفق دی دې کسانو ته شعرونه ویلي نو هغه دا دومره داسې شی دی که نه چې سړي له حوصله ورکړي هغوی بیا ما ته په ټلیفون وویل چې دلته زموږ سیکرټري دی هغه وایي چې دا یو غزل دی ما له راکړي او دا زما ټوله شاعري دی وایي نو بیا راته اندازه ولګېده چې یاره دا خلک محفوظ کوي نو هغه کاپي رانه په جیل کې پاتې شوه داسې ډېرې شاعرۍ رانه دغه شوه خو د هغې نه پس مې بیا رسمي لیکل تقریبا چې د 2018 نه پس ما ځان سره محفوظ کړي و مخکینی تللی دی که نه عزت الرحمن اجس صاحب سره مو مرکه کوله نو ورور یې ورسره راغلی و ګندهاو ته نو هغه ورور ته چې راځه دلته موږ سره کښېنه موږ هم ورته ویلي چې موږ سره کښېنو نو هغه نه راتلو عزت الرحمن اجس وخندل چې د خپله خور لور سړي ته بېکاره ښکاري اصل کې زه یم چې تاسو کوم عزت ګټلی دی تاسو کوم غمخواري کوئ په لفظونو باندې د قوم بچو سره د قوم خویندو میندو سره بوډاګانو سره همزولو سره دا احساسات لکه تاسو نن سبا اکثر زه ګورم نو ما بره سوچ کوم چې دا به څه غوښه ونیسي ماشومان ورسره و یو بابا ورسره و چپړ یې پسې ګرځول ورکولې دا څنګه طریقه باندې دا تاسو دا کار سټارټ کړو زه اکثر دا خبره کومه که نه چې بعضې سړی علم کړی و هغه علم د هغه په وجود کې هغه خلی شوی نه وي لکه صرف په خولې خبرې کوي خو د هغه کردار هغسې نه وي هغه مولایي که هغه علم یې هغه یو ځل هغه خپل علم چې کومه دی ګزار کړی دی یا هغه د خلکو مینه ورسره ختمه شوې ده یا یو بل شرمېدلی یا بل یو کار پې شوی دی داسې ډېر شاعران هم داسې دي که نه چې هغه هغه څه وایي او هغسې کوي نه کردار یې هغسې نه نو بیا هغه هم شاعرۍ غورځولی دی مونږ هغه خپل کوشش کوو لکه تاسو ته به پته هم وي چې زه نظریاتي طور داسې پی ټي ایم سره یم او داسې نه چې دا زه هغه پارټي بازي کوم خو هغه کوم چې زما سوچ دی او کوم فکر دی هغه د هغې سره لږ ډېر سمون خوري چې چېرته په مومندو کې احتجاج شوی جلسه شوې د هغوی د میزان رسولی نن سبا تاسو زما ویډیوګانې هم ګورئ چې اکثر داسې غریبانانو دپاره په خپله مې وس نه کېږي خو نورو ته مې غږ کړی دی وس مې هم دا دی نن د یو کس د کینسر د یو مریض ویډیو شیر کړې وه نو زه هم دا که د شاعري زه شاعر نه م نو زه به هم داسې وې ځکه چې زما هغه احساس هغه وجود کې د پخوانو هم دغه د ظالم خلاف هغه غږ پروت دی او بار بار کېږي داسې نه چې بیا مې پې خوله پټه کړې ده او اکثر مې د مظلوم همدردي او د هغه ملګرتیا کړې ده نو که زه شاعر نه م خو لکه دومره ده چې پیژنې مې خلک د دې شاعرۍ په وجه باندې نو هغه زما نور کارونه ورته ښکاره شو که نه بیا به چا پیژندی نه دغه کار به مې بیا هم جاري ساتلی شاعر سړی حساس ریحان صاحب او هغه زه به درته وایم چې په لاره کې یو د بل چا یو
کمزوری شی پروت هم نو هغې منې مړه خوري وشي یاره دا ولې دلته پروت دی حالانکې دا تقسیم د الله دی خو ته به خپل کوشش کوې د دې خپلې ادارې داسې یو اداره هم شته یو نوم له ورکړی دا کم خیر ښېګړې کار چې تا شروع کړی ډېر د عزت په سترګه ورته خلک ګوري ډېر ښایسته کمنټونه به خلک کوي یاره اداره خو شته ځکه نه چې فلحال زموږ دومره وس نه کېږي کم از کم چې سړی یو دفتر کولاو کړي یا یو ځای وټاکي یو څوک درله راسي چې ستا دومره وس کېږي چې ته تش نه لېږي اوس چې مونږ ته 100 روپۍ راځي مونږ کور ته ورځو نو څوک راځي نه نو د هغې دپاره بیا یو ځای په کار وي خامخا 100 روپۍ سړي سره تیارې پرتې وي چې تا له یو سړی خپیاب له راشي چې کم از کم ته خو اچپړې ور په خپو کې کور ته ولېږي داسې بېنوا لاړ نه شي که نه او تا د احساس خبره وکړه زما هغه یو شعر دی چې د احساس د خاوندانو ژوند عذاب وي ستا کاروان مومند د خیر هم لیونی شي نو کارونه خو ډېر دي تاسو ته اکثر تاسو ته خلک په لکه ما ورته خپل هم کړي په ذاتي خو دا خبره چې بدې ښکاري زه ته ما کړي تاسو ته لږ بلها خلک دی چې کاروان مومند صاحب د وده قام دپاره خپله زندګي مه تباه کوئ دا به تاسو ډېر بار لیدلي نو دغه احساس تاسو څنګه جواب ورکوئ یاره که زه وایم چې دغه څیز زه پښتنو ته ډېر زیات نږدې کړم شاید د سر خطره به پکې وي خو دا خبره زه اکثر کومه که نه چې داسې ده چې د مور په غېږه کې هم ماشومان قتل شول په پټي کې زمیندار هم قتل شو ګاډی وال هم قتل شه نو که صرف هغه کسان یې وژلی چې څوک غږ پورته کوي څوک د ظالم خلاف دي نو بیا شاید چې مونږ دغه سر ساتلی وی خو په کور کې دې هم نه پرېږدي په جومات کې په جنازه کې دا ټول د ټولو سره دغه کار وشو نو د هغې نه ښه دا ده هغه سراج له دا یو خبره کوي چې کتاب باندې د شپې د یو طرفه سپی غپ وکړي نو که په تیاره کې هم ته هغه طرف یې شتی شي تا ته اندازه لګي چې خو که د اتیاو طرفونو نه تا پسې غپ کېږي نو ته هغه نه شي شتی نو زه وایم چې دا 200 کسان داسې خاموش قتل کېږي او د 200 واړو خوله کولاو کړی وی هغه غږ یې پورته کړی وی نو شاید څه ته جوړ شوی دی خو چې اوس 200 خاموش مري او یو سړی غږ کوي او بیا زموږ په ذهن کې خبر هم دا پرتی او مغه یو کس مونږ ته مخامخ وي مونږ دا ځکه قتل کړه چې د غږ پورته کو خو هغه 200 مونږ نه یو چې هغه خاموشه قتل کړ نو زمونږ ذهن سازي بیا دغسې کېږي دا غالبا چې بلوچستان سره تعلق ساتي د ورور نوم یې رانه هېر دی خو د خور نام یې وړانګه باندې یادېږي ارمان لوڼي د هغې چې کله شهید کړو نو هغې ته خلکو وویل چې ته خوله دې چپ کړه ډېر ښایسته جواب ستاسو د خبرې زه اتفاق کوم هغوی وویل چې په چوپه خوله مې هم وژني او چې په خوله سره وباسم هم وژني نو د هغې نه خوښه دا ده چې زه خپل زړه بړاس وباسم نو څه ارادې لرئ مخکې که تاسو وایئ چې یاره موږ دومره وس نشته دی لکه څنګه چې درد ویلفیر فاونډیشن دی دوی هم وس نشته دی دوی سره هم خلک مدد کوي تاسو باندې خلک زما خپل زه چې خپل زړه نه تپوس کوم تاسو باندې خلک 100% اعتبار کوي چې تاسو به د چا 1 روپۍ هم خرابه نه کوي نو که داسې یو څوک پیدا شي او هغه تاسو سره میاشت کې مدد کوي یا تاسو یې GPS نمبر خور کوي او هغه تاسو مدد کوي او تاسو د خلکو مدد وکړئ نو دا به تاسو ته څه بده خو نه ښکاري دا ښه خبره ده بده خو نه ده خو زه وایم چې دا د خلکو دپاره خلک رالیږي نو بس که چا رالیږلې ښه ده که نه نو هغه زه دا خبره اکثر کومه که نه چې کوم څیز ستا په وس کې نه وي نو هغې باندې نه تا خپل ضمیر رانیسي او نه دې به خدای رانیسي زموږ وس صرف دومره کېږي چې غږ به پورته کوو نور د خلکو کار دی زما ذاتي که تا ته ووایم دا کسان به زما دا خبره اوریم چې څو ورځې مخکې په بلجیم کې کسانو ما دپاره چنده کړې وه بیا زه د یو میسج مې واورېد او د هغې نه خبر شوم چې یاره کسانو ما له چنده کړې ده ما ورته وویل چې یاره زه شکر الحمدلله په لاس خپو روغ یم کار روزګار فلحال دیاړي مزدوري کومه او چې کله ګیر شوم نو زه به تاسو ته ووایم نو بیا په هغې کې د دې زیادې سمنات یو ملګری دی نامه بیا نه اخلم هغه ملګرو ته وویل چې یاره کاروان پې خفه کېږي په دې باندې د هغې باوجود هغه یو کس ما ته وویل چې یاره زه دا تا له زه یو ګفټ درلېږم چې یو شی درلالم نو ته ما د دې ټینشن نه خلاص کړه چې دلته به ځان له په خپله واده 140,000 روپۍ رالېږلې وي نو مثال که هغوی نه مې ما له لکونه روپۍ چنده کوله که نه ما ورته وویل چې نه زه ذاتي د ځان دپاره نه غواړم او نور چې د خلکو دپاره پوسټ کومه که د چا وس کېده ورته کوئ که نه نو امید مې شته او ښه په اعتباري یم زړور یم پې چې که داسې څه مسله راغله نو انشاءالله چې ډېر پښتانه را سره ولاړ دي څه پیغام اخري خبرې خدای دې نه اخري کوي که یې اشرف کړم همدردي راته شرط کېښوده که یې افضل کړم نو د علم په بنیاد یې کړم زما دا شعر پیغام هم دا دی که نه چې ما وختي هم خبره کړې وه
چې کله د سلیمان علیه السلام لښکر راتېرېده نو یو میږي نورو میږو ته غږ وکړه چې د سلیمان لښکر راتېرېږي او تاسو غارونو ته ننوځئ چېرته خراب مو نه کړي. نو هغه جمله د الله دومره خوښه شوه چې د هغه میږي په نوم باندې صورت نازل کړ او دغه یوه خبره چې کومه ده دا د قیامته پورې آیات وګرځاوه. نو همدردي پکار ده، د انسان قدر پکار دی. که کتاب راغلی دی انسان له راغلی، که قرآن راغلی دی انسان له راغلی دی، نو د ټولو نه لومبی د انسان اهمیت دا ډېر زیات دی. انساني همدردي به ساتو په زړه کې د ټولو مسلمانانو او د ټولو انسانانو دپاره. ډېره مننه. الله دې وکړي چې دا محفلونه زموږ همدغسې اباد دي او دغسې تاسو نه څه زده کړو. ستاسو خبرو کې ډېر زیات اخلاص دی. زه په خپل ځان چې څومره پوهېږم زه خو پوهېږم نه، خو بیا هم چې لږ ډېره پوهه زما زده ده او د خلکو نه ته مې کتلي دي او عقل مې لږ ډېر زده کړی دی. نو چې څومره ته زړه خورې نو د هغې نه دا خلکو نه تاسو زه زیړې ته نه خورم. دا حقیقت خبره ده، په دې الله ګواه دی. او څه نسان طوفان یې نشته په هېچ امان یم. نو ځوان زه د ستا د ښایسته ژوند سوال کوم چې الله تعالی دې تاسو له ژوند درکړي، موږ له دې خدای ژوند راکړي چې دغسې موږ دا بنډار دغسې شریک کړي. کتونکو زما خپله خواهش ډېر زیات و چې کاروان مومند صاحب سره زه پروګرام وکړم. که سبا له څوک یو خبره کوي که نه چې تاسو چېرته تېرې وئ چې کاروان ژوندی و، الله دې عمر ورکړي، نیټه نه بدلېږي چې په کوم ورځ باندې پوره په هغه ورځ باندې مر راځي. خو دا خواهش لکه الله تعالی ما له دومره توفیق راکړو اسدالله هجران له چې هغه کوریج کوي او زه دلته ګیم څو ماتې ګوډې خبرې تاسو کوم. دا پروګرام سما وکړو، تاسو وکتو، پروګرام هم خوښ شو، څنګه و موږ له رایې راکوئ. اسدالله هجران سره عربستان مومند، فی امان الله.